چې څه دعا یې وغواړه نن یې الله قبلوي بس وغواړه شابه څه غواړې وغواړه دا ډېره هوښیاره وي نه زه به پکې پلار سره مشوره کوم ځکه نن ماته یو اعزاز میلو دی پلار نه به تپوس کوم یې وکتې ځه راله وي بابا نبی علیه السلام نن اختیار راکړی دی څه ترې وغواړم وایي چې څه وایي نن هغه ووایه وی ورته وایه چې کله تا د الله سره د راز خبرې شوي وي نو هغې کې راته یوه خبره وکړه د معراج په شپه ستا د راز خبرې د الله سره شي ما ته پکې یوه خبره وکړه خو چې وایي کې درته نو ما ته به بیا وایي ګورئ ښه ما سره به دې دا لوځي چې ما ته به یې وایي هغې وی ښه راله نبی علیه السلام ته وایي د الله حبیبه د هغې راز خبرو کې راته یوه وکړه نبی علیه السلام ورته بیبي عایشې زما د الله راز نه ما ته به پکې یوه کوي بیبي عایشې یوه خبره پکې دا وه چې چا یو مسلمان خوشحاله کو چا یو مسلمان خوشحاله کو دی به سیده جنت ته ځي بس غمزده دی غمزفلی دی مصیبت زده دی چا چې یو مسلمان خوشحاله کو دی به سیده جنت ته ځي بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها وایي ډېره خوشحاله شوم رالم خپل پلار ته مې وي چې هغه ته مې ووایي چې هغه एकदम په ژړا شو ما وایي پلاره ته ولې ژاړې تا خو دنیا خلک خوشحاله کړی دی ما ته وایي بیبي عایشې ته د خبرې یو اړخ ته ګوري خو بل ته یې نه ګورې که نه یو اړخ یې دا دی چې چا مسلمان خوشحاله کو به سیده جنت ته ځي خو بل اړخ یې دا دی چې چا مسلمان خفه کو دی به سیده جهنم ته ځي بل اړخ خو د خبرې دا دی که بل خبر خو اړخ خو د خبرې دا دی رب العالمین وایي ما ګورئ الله وایي ما ګورئ ما به کوم ځای ومومئ الله وایي ما به کوم ځای ومومئ مونږ وایو جومات کې به الله ومومم نه مونږ وایو چېرته جهاد له به لاړ شم هلته به الله ومومم نه مونږ وایو چېرته تبلیغ له به لاړ شم هلته به الله نه الله وایي که ما ګورئ نو ما د غمزده او د غمزپلو خلکو سره وګورئ ما د مصیبت زده خلکو سره وګورئ ما چې دا د شپې پې کورونه راساسي ما د دغې خلکو سره وګورئ چې دا یوه ورځ روټۍ مومي او بله ورځ ځینې ما د دغې خلکو سره وګورئ چې دا بچې وفات شي او دا حادثه پې راشي ما د دغې خلکو سره ما د غمزپلو سره وګورئ ما به هلته ومومئ ما به هلته ومومئ د دواړو جهانو سردار فرمایي تله د میزان به څه شی درنوي یوه غټه تله به راته الله لګوي خدایه په څه به درنېږي د بدو دا به څنګه سپکېږي خدایه د نیکو دا به څنګه په کته ځي خدایه دا ټول به مې څنګه درنېږي د دواړو جهانو سردار فرمایي په تله د میزان کې درنونکی سیس چې تله د میزان درنوي هغه بهترین اخلاق دی بس ستا تهجد منمه ستا منځ منمه خو ستا د ژبې نه خلق تکلیف کې دی دا نه منم دې ته نه یم تیار دې ته نه یم تیار تا نن په ژبې دوه خلق وجنګو لا يدخل الجنة قطات